سړو چینو، دنګو نښترونو او مستې هوا ته یې د تللو هوډ. د موټرو په همدې قطارونو کې ځوانان، ماشومان او د پاخه عمر لرونکي سیلانیان د پکتیا ځاځي اریوب سپینې شګې ملي پارک ته ورمات شوي چې د مسؤلینو په خبره د تیر په پرتله یادې طبیعي ښکلا لرونکې سیمې ته د خلکو په ورتګ کې زیاتوالی راغلی. د سپینې شګې تفریحي پارک قراردادي شرکت مسؤل محمد نبي زیارمل وایي چې د لوی اختر له لومړۍ ورځې تر دې مهاله له یادې تفریحي سیمې څخه شاوخوا 3,50,000 سیلانیانو لیدنه کړې ده. په تیرو 3 ورځو کې شاوخوا 3.5 لکه درانه هیوادوال د ځاځي اریوب پارک ته د سیل او چکر دپاره راغلي او د دې ټولو دپاره د برق، ډوډۍ، اوسېدلو، اوبو او هغه ټول خدمتونه چې یو چاته د سیل او چکر دپاره ضرورت دی او دوی ورته اړتیا لري هغه ټول آماده سوي دي ورته. زیارمل څرګندوي د ځاځي اریوب سپینې شګې تفریحي سیمې ته لا هم د سیلانیانو د ورتګ لړۍ دوام لري او په یادو شمیرو کې زیاتوالی راځي. هغه کوم لومړني ضرورتونه چې موږ دلته لیدلي ولو په هغه لومړني ضرورتونو لومړی موږ کار شروع کړو، لکه د اوسېدلو موضوع، د برق موضوع، د اوبو موضوع، د هوټلونو موضوع او هماغه سړک چې ګمرک نه راغلی تر دې ځایه دا مو وکړه او نور له دې وروسته چې کومه د موږ برنامه ده هماغه ټوله سلسله په سلسله په 6 کاله کې تطبیق کوو. انشاءالله دا به د هیواد نه بلکې د سیمې په سطحه باندې یو بهترین پارک وي. د ځاځي اریوب سپینې شګې ملي پارک ته له کابل راغلی سیلاني شهنواز وایي د دې ښکلې سیمې لیدل یې یوازینی ارمان و او خوښ دی چې خپل دې ارمان ته رسیږي. بیخي ډېر راضي یو، یعنې مخکې دلته هېڅ داسې پرمختګونه نه وو، ډېر خلکو ستونزې سبا مخکې چکر ته راتله، اوس ډېر ښه سهولتونه دي. له خوست څخه د منډهیر ملي پارک ته یو بل راغلی سیلاني عبدالخالق اریان بیا پر سوداګرو دې ته ورته پر نورو سیمو کې د پانګونې غوښتنه کوي او هم په یاد پارک کې دوی ته له برابره شوو اسانتیاوو خوښ دی. او بله مهمه خبره چې دا ډیر ضرورت اکثر سیلانیان ورته لري هغه انټرنیټ دی. د انټرنیټ سهولتونو څخه سږکال د هغه ملي پارک چې دی برخمن شوی دی. د پانګوالو غوښتنه دا چې داسې ملي ځایونه چې ملي پارکونو کې دوی خپله پانګونه وکړي او داسې سهولتونه رامنځته کړي د هیوادوالو او سیلانیانو لپاره. د یادولو ده چې د یاد قراردادي شرکت د مسؤلینو په خبره له اختر راهیسې تر اوسه له ټول هیواد څخه څه باندې 3.5 لکه کسان دې تفریحي سیمې ته راغلي چې دا لړۍ لا هم دوام لري او د معلوماتو له مخې په یادو ورځو کې د پارکینګ شوو موټرو شمیر له 14,000 پورته ښودل کیږي. حیران احمدزی، امید رادیو، پکتیا ځاځي اریوب.